د تکو سپینو ټکو تکې تورې معنی اخلي زما د خاموشۍ نه خلک نورې معنی اخلي د ځینې خلکو همدردي هم عجیبه وي د کونډو نقابونو نه سرتورې معنی اخلي د ځینې خلکو معنی د شعر د ځینې خلکو همدردي هم عجیبه وي د کونډو نقابونو نه سرتورې معنی اخلي کڼو ته هر سړی لکه د ځان په شان کوڼ ښکاري او شمکور خلک د هر څه نه شمکورې معنی اخلي او زما د یو نیم شعر نه که د تیلو نهر سم وي خو ځینې خلک به د سپورې معنی اخلي دانی صاحب دغه یو نظم ویمه چې رنگ رنگ نومونو څو پیغورونو د کوره ورک د موره ورک ترخاره لاړو د پلاره لاړو نامه بدل شو لباس بدل شو جون عجیبه شو احساس بدل شو زما د لاسه او ستا د لاسه جون دی تباه شو د چا د لاسه ګنا ته جوړ شو ګډا ته جوړ شو زما د لاسه او ستا د لاسه جون دی تباه شو د چا د لاسه ګنا ته جوړ شو ګډا ته جوړ شو په خپله ناوې خپله ناوک شو نیمه جینۍ شوه او نیمه لک شو ډول ته ګډیږي نوټ ته تاویږي عزت په داو دی هیڅ نه یریږي پردی خادی کې په مړه مستۍ کې ګټ په ناتار شو بلا آزار شو پردی خادی کې په مړه مستۍ کې ګټ په ناتار شو بلا آزار شو کچا حلال کا کچا پدار کا کچا کنډم کا کچا سنسار کا تپوس سوک کای خپلوان سوک دی رونه کم دی یاران سوک دی یو لارویو ټول شپګټ شو سحر چامړ کا تماشا ختمه یو لارویو ټول شپګټ شو سحر چامړ کا تماشا ختمه ای انسانانو مسلمانانو خدای لبنځی و ظالمانو سوال خو به کیږي جواب به غواړي کتاب یې درکو نو حساب به غواړي ځکه یو سوټه پیسې وکړم او بیا به بس کړم شعرونه راته نه وي غزل به تیار ترنم به وایي په ترنم کې به وایي ما ته پرېږده وای ښه